یو زمری و چې له هیڅ شي څخه یې ویره نه کوله، خو د چرګ اذان په اورېدلو به یې زړه چاودېدلو. کله به یې چې د چرګ اذان واورېدو نو له ډاره به یې ویښتان زیږ ودرېدل. یو ورځ پیل ته یې د خپل ډار کیسه وکړه. پیل ته د زمري د بزدلۍ دې خبرې سخت خوند ورکړ او په زمري یې ملنډې ووهلې. زمري ته یې وویل: د چرګ اذان کول نو تا ته څه ضرر لري؟ دا سوچ دې کله کړی دی؟ وخت لا نه و تیر چې یو ماشی راغی او د پیل له سر سره ګیر چاپیر په بنګېدو شو. د ماشي په لیدو د پیل شوخي والوته او په رپانده غږ یې وویل: که دا ماشی زما غوږ ته ننوځي غرق به مې کړي. حال دا چې هڅه یې کوله چې د خپل خلتوم په شورولو په غوږونو کې د ماشي د ننوتلو مخه ونیسي. اوس نو وار د زمري و چې د پیل له حالته یې خوند اخیستلو او هغه پورې به یې ملنډې وهلې. که موږ خپل ډار ته د نورو له نظره وګورو موږ به پوه شو چې زموږ زیاتره ډار اصلاً عبث دی.